السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د یو ملګری تپوس کړی دی چې د بریلیانو عقاید سری او په دې پسې مونځ کول هغه جایز دي که نه جایز. جواب داره چې د بریلیان دا صوفیان غالیان دي او اصل کې د دوی تاریخ داره چې دا د هندوستان یو خارو اتر پردیش د اتر پردیش چې کوم ضلعه ده د هغې یو خارو بریلی دا په هندوستان کې دی او دا په انګریزان چې کله دلته بری صغیر پارک پاک هند کې ونو په هغه ټیم کې دی موجود شوي دي. د دې بانی چې کوم دی مشهور دی په احمد رضا خان بریلوی بانی د به خپل ځان ته عبدالمصطفی نوم هم وی او د دا عقاید چې کومونو هغه عقاید کتاب و سنت نه بالکل خلاف وو. لکه بعضې عقاید هغې دا دی چې یو دی د نبی صلی الله علیه وسلم په حق کې انتهایي زیات غلو کوله او دا به ویلم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مختار کل دی او هغه د ځمکو بادشاه دی او د ټولو خلکو دا مالک دی. بلکې وځې کې هغه دومره زیات غلو کړی دی هغه وایي چې ما کې خو دومره جرت نشته چې زه تا ته الله وویم د نبی باره کې وایي لیکن په دواړو کې فرق هم نشم کولی لہذا الله ستا د حقیقت نه خبر دی. او دریم عقیده د هغه دا وه چې هغه ویل چې نبی صلی الله علیه وسلم دا په لوح محفوظ کې چې کوم څه دي هر څه الله ده ته ښودلي دي. بل عقیده دا وه چې د نبی صلی الله علیه وسلم د الله د نور نه یو نور دی او بیا تمام مخلوقات د هغه د نور نه یو رڼا پیدا شوې ده. او د دې یو بل عالم دی امجد علی په نوم باندې دی هغه به ویلو چې نبی صلی الله علیه وسلم دا د الله نائب مطلق دی او ټول جهان دغه په کنټرول کې دی او چې هغه څو غواړي کله یو غواړي کوم ځای کې غواړي نو هغه خلکو له ورکه کوي. نو دا د هغې انتهایي خطرناک عقاید دي. بلکې دا دومره پورې ویلي دي که نه هغه مشهور یو خبره یې کړې ده چې کله تاسو ته مشکلات پیښیږي د احمد رضا خان بریلوی ویلي دي او یو موضوعي منګړت روایت یې پیش کړی دی اذا اشتد بكم الامور فعليكم باصحاب القبور. شکر تاسو مشکلات راتلم مخې تاسو کارونه سختې ده نو هغه تاسو د قبرونو وال نه غواړي. او د امجدری چې کوم دی د یو ځای کې دام ویلي دي چې انبیا او اولیا د هغې د قبرونه مدد غوښتونکي څوک انکار کوي څوک د مدد نه انکار کوي چې یا دینه مدد نشي غوښتلی کېدلی دا ټول ملحدان دي. او په دې یو بل کس دی احمد یار خان نعیمی چې هغه جال حق کی کتاب لیکلی دی او پای کې هغه دا ویلي دي چې د حاضر و ناظر مسله چې کوم ده رسول الله صلی الله علیه وسلم حاضر ناظر ګڼي نو هغه دا ویلي چې دې مطلب دا دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم سره یو قدسي طاقت دی یعنی یو الهي طاقت ورسره دی. هغه چې کله موږ غواړو د ټول کائنات چې کوم د خپل لاس کې چې کوم دی هغه یې ښودلی شي او لرې او نږدې او د ټول اوازونه چې کوم دی هغه دا اورېدلی شي. داسې ګمراکونه قاعد دي دی او اوس کاره خبره ده چې کوم بریلیان دي اکثر دي قبر پرستی قبرونو ته سجدې لګي او دارنګې د غیر الله نه مدد غوښتل او غیر الله مشکل کشا ګڼل او شیا شیخ عبدالقادر جیلانی شیئا لله هغه حاضر ناظر ګڼل او نور داسې ګمراکونه قاعد دي. لهذا یو ګمراه فرقه ده. البته دومره ده چې د کفر فتوا موږ په داسې لګولی نه شو چې یاره موږ ته کافر ویو. دومره ده چې کوم عقاید دي عقاید کفریه دي او د کفر فتوا په اله خلق لګی چې کله په هغې باندې حجت قائم شي دلیل په قائم شي نور به دومره موږ ویو چې هر دا عقیدې شرک دي دا عقیدې د کفر دي خو چې په چا باندې دا حجت قائم شوي او د هغې باوجود هم بیا هغې داسې عقیده ساتي نه بیا ورته کافر سړی ویلی شي خو لا علی التعیین. او هر چې چا باندې حجت نه قائم شوی او جاهلان دي نه پوهوي نو پای به یې د کفر فتوا چې کوم دي لګول جایز هغه نه دي. په دې پسې مونځ کول هم پکار دی ځکه چې سلف چې کوم دي هغې په معتزله پسې په دې جهمیه پسې هغې پسې دغه نه کول مونځونه نه کول حال لاره چې د هغې عقاید د دوی په نسبت باندې دونه وران نه وو خو د هغې باوجود سلف چې کوم دی پای پسې مونځ نه دی کړی. لکه امام بخاری رحمه الله مبارک راځي چې زه دا باک نه ګڼم چې زه په جهمیه او په رافضي پسې مونځ کوم نو بیا کپی په یهودی پسې مونځ کوم باغ نه ګڼم. یعنی مطلب یې دا دی چې په رافضي پسې جهمیه پسې مونځ کول داسې دي لکه په یهودي پسې مونځ کول دي نو چې هغې پسې باره کې دې د سلف دومره سخت اقوال وو
دی مبارک خزیم چې کدا معلومات اغي ته نو اغي بڑے سخت فتوا لګولی ویلی. لہذا په دې بس منس کولو دا پکار نه دی.